شايف سفارة لا أرسلان تلاتة أرسلان دير خلي دير مدينة هون دير على أرسلان بس لا ما يفكر تسيب لا تسيب رب كفوت مرجري مربان مرجري أرسلان راغلي لي بس لا ما يكل عليهم بعد تسيب أرسلان أرسلان كل ده برضه لا تقولي أقول أكل كل عليه أرسلان حضروا على كلاريانا غتر الطوالو أغسى دلتا نبيا من تخكاري نبوال تنو كما سلم أفاق أفاق تلي دي صعبا دي غالي أمير تشكر دي سو كلاريا تشكر دي تخفيد دي كلاريا فاق كيني هبا داو وشي كم سالة دي داو دري گئی عزيز دي ده سوا باي ازماري بطا سفارة تلو كلاريا تشكرو صدام صدام راغلي دي تچ بكي ده سوا باي كلاري با تچ كي فهاني ما دي ام لكلوا هاني تعلق ساتي ده شامن سر سر هاني ام هاني بطا لاسا چوري دي صدامي جير کلے لخبونا د شمس ماما سيدا ته انتظار دي عزيز تا سو مخ کې مزاي پوه پيسا پوه کې نه حاضر نيم نيم دلې دې د سو اباد سايټ نه تعلق ساتي دو ټوټه له اور سره ډير شوي اه ته دې نه کې لاري دي لوبله پوند نيم نيم پران په دستري پوینټ دی ورو بلا اور د پارا او نن د سو اباد د پارا نيم پینځه پوینټ نشو د سو اباد ارسلا جو زل بیا راغلی دی د سوابا کلاریان بټ اچکی او جوشی اټ اچکلی دی د دې نه مخکې د جوشی نه پوینټ ورو او ستو زل بیا ارسلان په تخنیدو کې کامیاب پوینټ په حساب یې حاضرو پتی پینزا او تری حضرت الله حضرت الله د عزیز روز دی تخنیدو کې کلاری دی حضرو کلاریان بټ اچکی او د خپل نیولې شوې ده فلاشر او کلی کبډی روانه ده د پنځه نه تیر دي چا پیر ګر کړی دي دا چانه لی استاد چې دا سره پانت حاضر او پنځه پنځه پوینټ نه دا سوابای څلور پوینټ نه دا حاضر او اوی اسا غلی دي ټچ پکای د سوابای کلاریان په ټچ کای نوی کلاری ورته لا ته چولې دي اوی استیر دې د خپل نګر شوی دي د شان په ما ته به انتظار پر پیسې دي سوا بای بای په دا استالو دانی والا وی دالې مانو کوي ملمانی دی وی دا مړي دی بیا په شابا زه نشي خوب نشي وای ها ها نه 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 شابا دانی ارسلان
لومبني پارٹی مولا دویم مولا دی او تریم د پار راغلی دی په جوشی باندې اته کړي جوشی اٹچ کړي دی په تریم پوینټ کې کامیاب شپږ پوینټونه دا حاضر اته پوینټونه د سیا دی کبڈی میچ لائیو کوریج کرتے ہیں پل کر
ګلزی ارسلان ګلزی ټچ کړی دی ګلزی به تر نخې به سر راځي نه ارسلان پوینټ په حساب یې دی حضرې پسې پوینټونه یو ځل بیا لیول چوده چوده پوینټونه شو عمر ورته لاسه چولی دی د سوابای کلاری دی پوینټ په حساب یې دی حضرې پسې جانلی استاد امپایرنګ کوي په حضرو سایډ باندې اویز دوګا اویز راغلی دی حضرت الله پیسیا اوی د پوینټ په راغلی دی کلاری ورته لاسه چولی دی مہربانی کوئی پدی باندې اوټ ته کلاریان تاسو طرف تک درځلې شي تاسو بدن سره هوټ په ونه خ باندې اوټ ته د نه کنه بهر کېدل صدام صدام کېر دي صدام د شمس ماما ته ته انتظار پوین په ایسا دی چې توبه بس 16 16 پوینټونه ګیم درو سپو لیول دی عزیز عزیز ارسلان جوشی ٹچ کر دے ارسلان چراغ لے نرے ٹچ ور کر لے تختی دے لے جوشی جوشی ملا
سدام راغلی دے ٹچ پکئی ایتو ابو دردا وکلا اس چولے دے ابو دردا پکین چے کی گیر کرے دے دختو نہ گیر دے سدام دختو نہ گیر دے دشن سماما دے دے تے دا پوائنٹ سوا رہے 22 صداقت آگلے دے ابو دردا تلا چولی دی تدی نمک کی ابو دردا صدا نم گیر کرو اوہ سے صدا قسم گیر کرو حتا تیز کا پلیئر دے صدا قسم تدی نمک کی زبردست پوائنٹ نے اڑی دی سبا کے فیری پانتوائے اوس میلا دو پول میچ وکی ناک آؤٹ میچ پوی داؤد راگلے دے 22 23 دے سوا بھائی
Thank you.
ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ।